الله صلى الله عليه وسلم تسمشركان راغل او دا تاسو کچ یا محمد صلى الله عليه وسلم ته خو مونږ د ډیرو خدایانو نه منع کړي او د یو خدای او د یو معبود تصور راکې چې معبود او خدای اکی یو د ډیر نه دی او ته په خپل لګیاي مختلف خدایانو ته آوازونه کوي. سم مسلمانان راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای پاک ته په کوم یو نوم باندې آواز نامی خو ډیر دي او چې الله ته آواز کوو نو کوم یو نام مناسب ده کوم یو نام بهترین ده الله ته په کوم یو نام باندې آواز علی النبی الکریم محمد و آله و صحبه اجمعین ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا امه يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. د دې آیت کریمه په شان نزول او تاریخی پس منظر کې تفاسیر دو روایات نقل کړي. یو روایت دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مشرکان راغلل او دا تپوس وکړه چې یا محمد صلی الله علیه وسلم ته خو مونږ د ډیرو خدایانو نه منع کړي او د یو خدای او د یو معبود تصور راکړي چې معبود او خدای اکی یو د ډیر نه دی او ته په خپل لګیاي مختلف خدایانو ته آوازونه کوي کله آواز کوي الله تا او کله آواز کوي رحمان تا کله آواز کوي رحیم تا او کله بلبل آواز کوي. نو مونږ د مختلفو خدایانو نه منع کوي او خپل مختلفو خدایانو ته آوازونه کوي مونږ ته د یو خدای او د یو معبود تلقین او دعوت راکوي او خپل ډیرو خدایانو عقیده ساتي او ډیرو خدایانو ته آواز کوي. الله جل شانو په دې آیت مبارکه کې جواب ورک ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها دې خدای دې بار ډیر مبارک او خیسته نامې دي آواز ورته کوي چې په کوم نامه ورته آواز کوي. ذات خدای یو ده معبود چې مونږه عبادت کوو هغه ذات اکی یو ده خو نامې یې ډېرې دي نو ستاسو خوښه چې په کومه یوه نامه ورته آواز کوو. اوس کله وارې یو سړی وي خو پنځه نامې لري یوه یې خپله مورنۍ نامه وي بله ورته حاجي صاحب وایي بله ورته یو بله صفتي نامه اخلي نو اس مختلف و نامو سره چې د سړی ته آواز کیږي نو دا معنی خو نه شو چې پنځه سړی شو سړی او شخصیت یو وي خو نامې مختلفي نو ذات د الله یو د خو نامې مختلفې دي نو ستاسو خوښه د ذات معبود ته آواز کوي په الله او که په رحمان او که په رحیم مالک خالق رازق دا ټول د خدای ښکلي نومونه. دویم روایت مفسرین را نقل کئ رسول الله صلی الله علیه وسلم نبازی مسلمانانو تپوسو
اوڑاندے تپوس کافرانو کڑے سم مسلمانان راغل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوس کئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدای پاک تا پا کم یو نم باندے آوازو نامی خوی ڈیری دی وچی اللہ تا آواز کہو نو کم یو نام مناسب دا کم یو نام بہترین دا اللہ تا پا کم یو نام باندے آوازو اسے نچی بیاد بیوشی پا نام دے اللہ ور تا آواز کہو کہ یا رحمان وایو کہ یا رحیم وایو پا کم نو مر تا آواز کہو اللہ جل شانو جواب ورکی وللہ الاسماء الحسنا فدعوه بها دی اللہ دے پار ٹول خکل یو بہترین نامی دی پا کم یو نامی چی ورتا آواز کوئی استا سکو او کوئی یا اللہ او کوئی چی یا رحمان آواز کے یا رحیم حضرت علی رضی اللہ عنہ با دعا کولا یا رحمان الدنیا و یا رحیم الاخرہ او دے دنیا رحمانا او دے آخرت رحیما رحمان او رحیم دے دوارو اصل مادہ اگر رحمت تا مہربانی خدا رحمان دا دے اللہ صفت تا او دے اللہ نم دا خود دنیاوی او دا رحیم دے اللہ صفت او نم دا اخروی پا آخرت کی الرحمن اغا ذات چی اغا مہربانی پا عام او پا شامل رحمت باندے دوستانو باندے مرحم کئی دشمنانو باندے مرحم کئی گورا دنیا کی منتم دو دریٹے مروٹے رکھئی کافرانو تے مر کئی او منتم دا لباس رکھئی کافرانو تم لباس ور کئی دنیا کی اللہ تعالیٰ پا ہر چا باندے رحم کئی و آخرت کی بیادے اللہ رحمت خاص او کامل خاص او کامل رحمت بیا اللہ تعالیٰ صرف پا مؤمنانو کئی کافرانو باندے لکھئی قیامت کے کافرانو تا صرف عذاب اور کئی اغیبانے دے ذرے پا مقدار رحم او کرم نکئی او پا مؤمنانو باندے کامل رحمت کئی بارحال دے اللہ تعالیٰ دے پارا مختلف نامی دی حدیث مبارک کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ان للہ تعالی 99 اسمن فدعوه بها دی اللہ جل شانو دے پارا نہ نوی نامی دی یو کم سل آواز ورتا کوئی چی پا کم یو نامو ورتا آواز کوئی او بل روایت کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من حفظها چاچ دا نامی حفظ کرے او یاد کر لے دخل الجنہ اللہ بے جنت یعنی اللہ نامی چاچا یاد کرے عقیدے پیوسا تلا یعنی پا تقاضا باندے عملو کر نبی علیہ السلام فرمائی دخل الجنہ اللہ بے جنت داخل کی بل حدیث کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وے اسماء الحسنہ دے خدے چکم مبارک نامی دی پا دے نامو کی یو نام یو نم دے خدے دا سے دے چیاغی تا اسم اعظم وائی چیاغت تلاوت شی نو اللہ جل شانو بیا دعا خام خا قبل گی آغا نم چی سڑے تلاوت کی نو بیا محدثین وی بہترین طریقہ دادا دے خدای چھے کمی نامی دے دا دے باز قرآن شریفونو پا دے گتو باندلی گلی دا پاکستانی چاپ کی تا سوالی دلی دے قرآن مجدنو کی غالباً نشتا دا غلط نامی لکلی دے دو صفحو باندے یو کم سل نامی دی یو نامت تلاوت کا بیا دعا اوبارا بل نامت تلاوت کا دعا اوبارا اسے دا سے فارغ ٹیم بیا دے جمعی و رزوی جمعات کی ورطا کھینا شلو میں نڈوکی دا نامی تلاوت چی ہر نامی پس شاہ تا دعا کوا او کٹیم در سر مختصر ہوئی دا ٹول نامی تلاوت کا پا آخر کی بھی اللہ سوچت کا دعا ہوگا نو گورا دے نامو کی اسم عظم خود با خود رازی نو آغا نامو کی دے خدے اسم عظم یاد شی او شاہ تا دعا ہو شی آغا دعا خدے قبول کی نو سوک چی غاڑی چی زمان دعا قبول شی
نو دعا نمخ کے دے اسماء حسنا ہوئی دا قرآن مجید پا دے گتا باندے لکلی او نبی علیہ السلام باندے دے درود شریف ہوئی دا دوار شہین دا سی بھی چی دا دے دعا پا قبولیت کے زبردست و بہترین اثر کئی اسماء الحسنا او درود شریف پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اللہ جل شانو دا غنامے دا دو قسم دی یو قسم نامے ذاتی دی او دویم قسم نمونہ دا صفتی دی یو ذاتی او دویم صفتی ذاتی نم او ذاتی نامد اللہ جل شانو آغا نامے توئی جاغ نم براہ راست دے اللہ پا ذات بانے دلالت ہو کی پا صفت بانے دلالت نہ کی دے خدای پا ذات بانے دے خدای پا نامو کی اسم ذاتی دا یو نم دا اللہ دا دے خدای اسم ذاتی دا اس من چی ہوئیو اللہ دے ہر مسلمان پا ذہن کی دے خدای ہستی او دے خدای ذات پا ذہن کی راشی دے خدای صفت طرف تا ذہن نزی دے خدای ذات طرف تا ذہن زی نو پا نامو دے اللہ کی چی کم یو نم ڈارک دے اللہ پا ذات بانے دلالتو کی او ڈارک دے خدای ذات پا ذہن کی راشی اگی تا اسم ذاتی ہوئی او یو اسم صفتی ہوئی اسم صفتی او اغا ناما او اغا نم دے خدای چی اغا دے خدای پا یو صفت پانے دلالتو کی دے اللہ جل شانو دیر صفت ندی آمنتو باللہ گما ہوا بے اسمائی و صفاتی ہی ایمان مفصل کے منگوائیو صد خدای نامی دی او صد خدای صفتو ندی انو دے اللہ جل شانو یو صفت داد رازقیت او بل صفت مالکیت خالقیت قدوسیت سمدیت رحمانیت رحمیت الوہیت در طول دے خدای صفتوں مبارک بہترین نو اغا نامی او اغا نمونا چی اغا دے اللہ پا یو صفت پانے دلالتو کی لکا منگوائیو الرحمن یو یا رحمن دا دے خدای پا یو صفت دلالت کی چی اغا رحمانیت دا مہربانی منگوائیو یا رزاق یا رزاق دے خدای یو نم دا نو فوراً دے نامی سر دے خدای یو صفت دا دے منگا ذہن لادو چی اغا صفت دے رازقیت دا چی خدای رزق ورکی قدوسیت وائیو یا قدوس نو دے اللہ جل شانو یو صفت پانے دلالتو کی قدوسیت اللہ قدوس ذات پاک و صاف و مبرا و منزہ ذات نو سا اسماء او نمون ذاتی دی او سا صفتی دی وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى وَلِلَّهِ او دے اللہ تعالیٰ دے پارا الْأَسْمَاءُ نُمُنَ دی الْحُسْنَى بہترین او کلی نامے الْحُسْنَى دا دے الاسماء دے پارا صفت دا وللہ دے اللہ دے پارا الاسماء نامی دی سنگ نامی دی الحسنا بہترین نامی کل او زبردست نامی او زمان استا چی کم صفتو ندی او دے مخلوق چی کم صفات دی اگے کے بازی صفتو ندا سی دی چی اگر بہترین ندی بیکار دی منکی خس صفتو نمشتا بیکار صفتو نمشتا اس منگا کی بازی مخلوق دا سی چی خدای پا کی عاجزی بھی خیر دیر عاجز انسانی و آل تا بل صفت پا کی بخل بھی نو یاو پا کی خصیفت تا عاجزی بل پا کی ناکار صفت تا بخل یاو صفت پا کی دیر بہترین وی تقوادار وی حرام نخوری خو بل صفت پا کی دا سی چی اخلاقو نا دیر کمزور ہے سو کو سرد ویم خبر نشکوی او سنا کی جگڑ کئی نمونگا کہ ٹول صفتنا دے کمال ندی زمون ٹول صفتنا بہترین ندی س صفتنا مخدی او اغم دا سی نمگڑی نمگڑی او س صفتنا او دا بی عیب جن او ناقص صفتنا دی او دے اللہ تعالی چی سمرہ صفتنا دی او سمرہ نامی دی الحسنا ٹول خیستا بہترین پا دی کہ عیب و نقصانشت
ولله الاسماء الحسنى دي الله تعالى دي پارا نامي دي الحسنى خلي و بهترين نامي فدعوه آوازنا كوي الله تعالى تا بها پدي نامو سرا فدعوه الله تا چه آواز كوي الله وي پدي نامو ما تا آواز كوي كما يوا نام چستا سخو يا الله يا رحمن يا رحيم يا قدوس يا كريم يا مالك يا خالق وكما يو نامت الله تعواز وزر الذين پريق دوها وكسان يلحدون في أسمائه چكو گوالي كي پنامو دي الله تعالى كي وزر الذين پريق دوها وكسان تعلق ورسلم السادة كم كسان الذين يلحدون الحاد کو گوالي دوئي جده الله نامي كغي ده خداي صفتونو كي عيبونو نقصانونو جوڑي الله ويدا كسان پريد نقول ده مكي كافران ده خداي پاک دره نامي دي الله عزيز منان ده خداي پا ده يو کم سنو نامو كي يو نام ده الله ويم عزيز او دریم منان نو کافران لگیا شو دا نامی که گیگڑی او بی اخبلو بوتانو تا نامی کی خودی نو دی اللہ دا نامی که گگڑا لات اللہ نی رواخست لات دا یو خدای تا نوم کی خود عزیز نو اغیر لگ که گگڑا عزا عزای بل نوم تا بل بوت تا نامی کی خود منان نو آغای لگ دا سی که گکڑا نو بیای ہوئی چه منات دا دیدی یو خدای لات منات عزات اغیب چه کلا بسم اللہ ویلے یو کار بے شروع کاؤ بسم اللہ تی والمنات والعزا دا شروع کم پا نام دی لات خدای او دی عزا خدای او دی منات خدای دریوانا دی خزو پر شکل باندی دریوانا دا بوتان دی خزو پر شکلو نو عزیز لفظ بے کوکا نو عزا بے ورنہ جوڑ اللہ لفظ بے کوکا نو لات بے ورنہ جوڑ او منان لفظ بے کوکا منات بے ورنہ جوڑ او بیا بے خبولو بوتانو نو اللہ تعالیٰ وی دغا زناور پریک دا چی زمادا مبارک نمونہ که گئی او بیا بوتانو تا پینامی کی گئی دی خلق اسر تعالیٰ علماء لکی وے سوک چھ دے اللہ یو صفت او یو نم دا پچا باندے کیگ دی خبال بچی والمسیح باندے او بیا دا نم کا گئی نو گورا دام وے شاید چھ پا دے آیت کی رش شاید چھ دام پا دے گناہ کی رش اس یو سڑے دے دیا گے نام دا عبدالخالق بندہ دے خالق دے رخ کو لے نام دا او منگا پختانا ورطا آواز کا او خالقا نو خالق خود خدای صفت تا صرف دی خدای صفت بانی او بندی آدول دیکھو گناہ شکن دیکھو خالق نا دا خالق مانا پیدا کون کے نو دس شی پیدا کری عبدالخالق بندہ دی خالق او خالق چی ورطا آئے صرف او سڑے دا عبدالرحمن نمی نو منگا پختانا ورطا رحمانا جسے رحمان آجی سے رحمان خود خودی صفت تو ندا بندہ تا سنگوائے آگا عبد تکے خور سرک کنا عبد الرحمن یا یو سڑے دا عبداللہ نمگر تی عبدال دا سوائی کر نگور دا دے خودی نامی کا گول دی اللہ تعالی نبی علیہ السلام توی وزر الذین یلحدون فی اسمائه آگا خلق پریک دوا چی آگا زمان مبارک و نامو کی الحاد کئی کو گوالے کئی نا نام دا سے موڑ ور کی او کگو گئی کی او گور دا نم کگول دا گناہ دا بیا چا دے خودے یو خزمون دا پختانو نامی دی اس الحمدللہ خلق پوئش ہوئی جی بچی والمسیح تا نام کی گئی دی نو علماء سر مشورو کی او در صحابو نامی پی کی دی پیغمبرانو نامی پی کی دی دے خودے مبارک اسماء الحسنا والا صفات پی کی دی او پا خواہ خدا سے گڑے وڑے نامی نو کاغا کگی وگی کسا گناہ پکے نشتا
او کدا سے خپل نامه ویل کمای مثال ورکه عبد المالک عبد الخالق عبد الستار عبد الغفار دا خپل نامې دي نو دې کې چې وسته کټای کی او کګه نو د خدای نومونو کې کوګواله راځي سړی ګناګاری او ګور سړی خپل بچی تکل دی ورته دو سوارم आवाज کوي نو هغه عبد الله نامی کې دی ورته وي عبد ال بیا ورته وي عبد ال عبد نو خود وسو ګناهونه شو نو کدا ګنا وړوي چې دو سواره ورته وي غټه ورنه جوړي او کدا ګنا غټوي چې دو سواره ورته وي نو سړی په کفر ته نږدې شي غټه ګنا باندې سړی کفر ته لاړ شي کفر ته ورنږدې شي د دې کډې احتیاط وکړي نو خپل خپل نامي ورته کېږدو خو بیا چې کګو دا زمونږ نقصان باید چې نامه ورته کګه نشي صحیح نامه ورته واخیستلی شي وزر الذين پریک دوا کسان یلحدونا چکو گوالی کی فی اسمائه پ مبارک نامو دے اللہ تعالی کی سیجزون ما کانوا یعملون زرد چ بدلے او سزا بور کڑے شی دے آغا اعمال چ دوی عمل کڑے و ممن خلقنا امتم وممن او دے آغا انسانانو دے آغا خلقنا خلقنا چی مونگ پیدا کری دی امتن یو جماعت او یو ٹول گئے پکی دا سدا یهدون بالحق چی اغوی راہنمائی او ہدایت حاصلی پا حق باندے و بیہی او پا دے حق باندے یعدلون فیصلی کون کی دی پا حق باندے چی قرآن دا دے رسول اللہ مبارک احادیث تھی زان تا لار برابر ہے یہدون زان تا پی راہنمائی برابر ہے و بیہی یعدلون او پا دے حق بانے فیصلے ہم کی اللہ وی زمان مخلوق کیا و جماعت دا سے دا چڑیر حق پرست خلق دی والذین و آغ کسان کذبو بی آیاتنا چی دروغ شنی کڑی دا دے احکاماتو دے آیتون زمونگ سنستدرجهم درجه پا درجه با دوی مواخذو کمونگا من حیثو دی داس زائنا پا داس طریقه بانده لا یعلمون چی دوی با پزان باندیم خبر نوی سنستدرجهم استدراج دیتا وی یو سڑه درجه پا درجه بانده پا گناه کی برخیجی درجه پا درجه نو دے درجہ پا درجہ بانے دے اللہ عذاب تا فیٹ کی گی او دے اللہ پا گرفت مواخذہ کی رہ جی او دے پزان خبر اپنی نو سڑے حدیث کے راضی نبی کریم علیہ السلام فرمائی او سڑے تا سولی دا معاشرہ کی دے المنس نہ کئی رشوتو نہ اخلی پا خلق و ظلمو نہ کئی روجے نہ ساتی مڑا ہر گندگی پکی دے او ورسرا دبانے دے نعمتو نو بارانم دا خکل صحات خ گاڑے خ کور خ بچی خ بزنس سکمے نشتا نو دلتا دا سڑے دا فکر کی چرا اللہ خو ما ناراضی او خوشحال دا گور دا نعمتو نرا روان دی خدای خوشحال دا او دلتا دے دا اعمال ٹول برباد دی نبی علیہ السلام وی دا سڑے دے پدے نہ خوشحالی کی چے اللہ ما نہ خوشحال دا زکا نعمتو نرا بانی رازی نہ دا خدای عذاب تا نور فیٹ گئی یو طرف نہ نعمتوں راضی نو دے پدے مطمئن دے چھ خدای راضی دا نو دے بد عملی تا نورم زور ورکی زکر دے خدا فکری چھ خدای رانا پدے اعمال راضی دا نو نورم زور ورکی چھ نور زور ورکی خود نور دے خدای عذاب تا فٹ کی گی پزان خبر نوی درجہ پا درجہ بانے دے خدای عذاب تا برابر شی نو دے توی استدراج اللہ دے مونگا استدراج نو سایدی او سڑے پا نعمتونو کی پٹوی نو دے وئی چھے بس اللہ مان راضی دے کرنے چھے راضی نوئے ولی دا نعمتون را گئی نو چھے پا کم گناہ لگیاوی نو پا غی نورم ٹنگ شی آغی تا نور ترقی ورکی نور زور ورکی نو ال تا دے خودے عذاب تا خب برابر شی دا لکا نٹ چھے سڑے پا پیچ کس بانے ٹیٹے نو رو رو اگور ننوزی او ٹیٹ کی نو دا رو رو درجہ پا درجہ بانے دے خودے عذاب تا فیٹ کی گی آخر دا چھے دے تباہی سر مخمک شی آخر زمانہ کے بعد دجال رازی دا دی قیامت پا غلص و غٹ و نشانو کیا و نشانو نو دجال سر بس کمائی نہیں
حدیث کرا دی او سڑے بور تراشی چی ما تا یو غوا پکار دا او دا سی غوا چی مڑا شل کلو پانزوس کلو شدی کری چی سمرا دے غواڑی نغتا با یو غوا ورکی دا واخر جی ما تا یو گاڑے پکار دا آن دا قیمتی گاڑے واخر جی ما تا دمرا پیسے پکار دی نو دا سی بندل پیسے بورکی سی سشی غواڑی اگا بورکی سی کمی بور سر نہیں ارچا تا بے پورا کئی او بل طرف تا دجال دا با دے کفر دعوت ہو رکئی نو یو طرف تا پا کفر لگیا او بل طرف تا دو ظاہری نعمتون دمر و سر زیادتی چی سشے واڑی در کئی بے دیتاوی استدراج او دے خدای نعمت چی سڑی باندے کی گی او بل طرف تا دا سڑی خم امین دا او خپنے کو اعمالو باندے روان دا سڑی بیا عثمان غنی سے پلار روان یو طرف تا پیسے را روانی دی او بل طرف تا ماشاءاللہ دای دا سی دیندار و متقی انسان دا سڑے بیا کامیاب دا دنیای خیستا دا آخرت خیستا او کدی وی لوی بدماش او دی ورز کرورن اور ترا روانی نو دی وی اللہ مانا خوش آلہ دا دیتا استدراج دا سڑے تبا دا تبا دی دی اللہ پا نعمتونو دوک کی گی خپنی گناہ تا نور زور ور کئی نور دوام و استمرار ور کئی دی خدای عذاب تا برابر شی او جہنم تا برابر شی وَأُمْلِي لَهُمْ مُهْلَتْ وَرَكَوْا اَوْ تَيْمُ وَقْفَ وَرَكَوْا مُنْغَ دِي خَلْقُتَا اِنَّ قَيْدِي مَتِينٌ بے شک تدبیر و منصوب زمان دیر محکم و مضبوط دا اللہ وی سوک چی منگ پا خبلا منصوبہ کی را گیر کو زمان منصوبہ وی دیر محکم دا غیر سوخلا سیدے نشی اولم یتفکرو آیا دوی دا فکر نکی دا سوچ نکی ما بے صاحبہم چی نشتا ملگری دی دوی پورے ملگری نا مراد محمد رسول اللہ دا نشتا ملگری دی دوی پورے من جنتن سلے ون توب او جنون دی مکی مشرکانو با محمد رسول اللہ تا مجنون وے لے مجنون لے ونائے چی دماغی کارو یا پیریان پیرا گلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ جل شانہ فرمائے وے دا کافران ظالمان دا فکر او دا سوچ نہ کی چے دی نی ملگری پورے لیوان لیوانے داسی لیوانے داسی خبر کی چٹول دنیا مقابلہ نہ شکو لیوانے داسی کارو نہ کی لک محمد رسول اللہ نو اللہ تعالی فرمائے دی تو سوچ نہ کی چے لیوانے داسی بھی لک محمد لیوانے خدا سی چے گڑے وڑے ہوئے او نبی علیہ السلام خود سے خبر کی چٹول عرب عاجز دی فرشتے عاجز کڑی دی جنیات عاجز کڑی دی ان ہوا نددا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا نذیر مبین مگر دا ویر ان کے اوار نے ور کہ ان کے دا مبین واضح او سرگند اللہ تعالی فرمائی دا لے ونے نہ دا نذیر دا نذیر بشیر او نذیر دا دے ہر پیغمبر دو صفت نہیں زیری ور کئی مومنانو تا پا خوشالیو باندے او وارنگا و تنبیح و ویر ورکی کافرانو تا انذار ویر تاوی تبشیر زیر تاوی اولم ینظرو آیا دوی نظر نکی سوچو فکر نکی فی ملکوت السماوات والارض پا بادشاہی دی آسمانو او دی سمک کی اللہ وی آسمانو زمک کی دی سوچ نکی پا دی یو مخلوق کی دی سوچ ورخخ کی او لگیا دی شی تحقیق ریسرچ دی شروع کی چی ایمان و عقیدے برابر شی وما خلق اللہ من شیئن او دین او دوی سوچ او فکر نہ کئی پا آغا مخلوق کی چی پیدا کری دی اللہ تعالی من شیئن دی سشینا وان عسا ان یکون قد اقترب اجلهم او ممکن دا چی دوی تنشتی وی آغا نیٹی دی مرگ دی دوی اللہ وی دوی پزان سے خبر دی گڑے وڑے خوائی او سپت لگی چی دی کفنون قیدی چی دی متعلق بازار ترہ گلی نیٹے دیر رانس دی شوی دی فبی ای حدیث بعده یؤمنون پس پا کمی و خبر بانے بعده پس تا دی قرآن مجید نا یؤمنون دوی با ایمان و عقید ساتی اللہ وی چی پا قرآن ورکی سڑے تو برانا گئے نو دی انتظار دے سے شکی دی نا پس پا کم شیبانے پا دی کی ایمان رازی او پا دی کے بس سڑے توب رازی
چې په قران سره چا کې سړی توب را نشي د قران نه لوی دلیل په دنیا کې شتنه بس دا سړی بیا ناکام شو فبأي حديث بعده الله وی په کومه یو خبره په کوم یو دلیل د قران نه پس په دوی کې ایمان پیدا شي مَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ آغا سوک چه گمرائی کی اللہ تعالی فلا حادی لہو نو نشت دیاغ دی پارا سوک راہ نماو حادی ویزرهم او پریک دو دوی لرا فی دغیانهم پسر کشی دی دوی کی یعمہو نصر گردانا یسألونک عن الساعت دوی تپوس کئی دی تانا دی قیامت متعلق ایان مرساها چه گلبی رات لل دے دے قیامت نبی علیہ السلام تب مشرکان راغل جی دا قیامت تا دیر یاد ہے قیامت با کل رز ایان مرساها ارساوی لیکی گی چی یو شای خپل حدف او خپل بارڈر تا ورور رسی لکا کشتی چراشی او دے سمندر ساحل تا ورور رسی گی نو پزائی ودرے نو منگوی دا کشتی لنگر انداز شو لنگر کسک پزائی بانی ودرے دا نو دی بدا تپوسو که چی قیامت پا کل رازی نو قلت جواب ورکا انما یقینی خبر داد علمها علم دے دی قیامت عند ربی دا بپنس دے رب زماوی دی قیامت علم داد ما دے رب سر دا ما سر نشتا لا یو جلیها نبت سرگندوی دے قیامت لرا لی وقتها پا غفل وقت مقرر باندے الا هو مگر دغه الله به سرګندوی لا یو جلیها نبه سرګندوی خپل وقت مقرر کې الا هو مگر الله به سرګندوی قیامت پر سوک نشی را وسته سقلت فی السماوات والارض سقلت ډیر دروند دا قیامت فی السماوات والارض په اسمانو او پسمکو باندې اللہ وی دی قیامت تپوس کوئی قیامت تا ٹنگے دے شئی قیامت خود دم روزنی شئی دا چھے آسمان و زمکے برداشت شکل زکا قیامت چرا شی آسمان بختم کی دا زمکہ بختم کی المر و سوگمی بختم کی ایزا شمس و کوب ورد اللہ وی آغا ورز را روانا دا چھے دا آسمان دا المر با کور شی کور دا سیرا غن بشی لکا پلاشتک تا چھے ور ورنزدی کنو اگا دا سیرا راجم شی سر نو کوب ورد دا المر با دا را ٹول شی و تک تور بشی وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ دا ستوری با تک تور شی لکا سخور رنائی با پریگ دی اذا السماء انشقت دا آسمان کے با دماکیو شی چاو چاو بشی اولان دے با تختی تختی رو بوزی دی واللہ وی قیامت تا خو آسمان اوز مکر شی ٹنگے دے دا سوی تا پوس کوئی دا سور تا ٹنگے دے شی لا یعتیکم نبرازی دا قیامت الا بغتتن مگر اچانک برازی بغتتن ناگہانا حدیث کے رازی یو دکاندار با کپڑا دے کپڑے تان بدا سے کھلاو کی گاگتا گاگ چرا شی با دے کپڑے دکاندار ہوتا کپڑا دا سے کھلاو کی لابے آغا تان او کپڑا واپس نئی را جمکڑی اور آٹو لکڑی چی قیامت برا شی اس گاگ چرا شی او دے کپڑو دکاندار ہوتا کپڑا کھلاو کی ناگا چی کپڑا ہو گوری اور ریٹ بانے برا با فوٹوٹ پہ لس منٹ اپنے لگی گی نبی علیہ السلام وی دے لس منٹ بلا پورا نوی چھ قیامت برا گلگی یعنی قیامت دیر اچانک رازی بل حدیث کے رازی زنانا با دے غوانے غلیان جنر شدے را لیشی آغا لوخے با دے شدو لا ڈکشو اے نہیں چھ قیامت برا گلگی یعنی مانا دا قیامت دیر پس سکنڈو نو منٹو نو کی رازی خوچے ٹے میں پورا شی یسالونکا تپوس کئی دے تانا او محمد صلی اللہ علیہ وسلم کَأَنَّكَ گویا کہ تچے حفی عنها تلگے دلئے او طلب و تلاش کے دے دی قیامت متعلق وہ اتانا دا سے انداز کے تپوس کی گویا کہ چتا تا دی قیامت پتشتا او تا دی قیامت تحقیق و ریسرچ کے قل تورتا ہوا آیا انما یقینی خبر داد علمها علم دی قیامت عند اللہ داد یو اللہ سردا ولكن اكثر الناس لا يعلمون واكثر خلق دي علم نكار ناخلي نفويگي درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم وعلى ال سيدنا مولانا محمد مبارک وصلی وسلم علیه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه
ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة. صلى الله تعالى